السلام علیکم سټوډنټ، امید لرم چې تاسو ټول به ښه او خپل زندګۍ نه به خوند اخلئ. نن به مونږه ان شاء الله سٹارټ کوو لیکچر نمبر 12 او په دې کې به مونږ ګورو چې پایتن پانډا سره مونږ بیسیک ډیسکرپټیو سټټیسټیک چې کوم دی مونږ څنګه کولی شو. نو راځئ ډیر وخت به نه دی کوو. بیسیک سټټیسټیک کې به مونږ وایو چې څنګه مونږ د یو فایل یو کالم چې کوم دی هغې سم مونږ څنګه فایند کولی شو، هغې مونږ مین څنګه فایند کولی شو، کمولیټیو سم یې مونږ څنګه فایند کولی شو. دې نه علاوه نور چې کوم بیسیک ډیسکرپټیو سټټیسټیک دی هغه به مونږ څنګه فایند کوو. راځئ چې اول مونږ خپل فایل وګورو. زمونږ فایل چې کوم دی هغه مونږ چې کوم فایل چې مونږ پریویس لیکچر کې کلین کړی هغه فایل دی. راځئ چې وګورو مونږ ویری سمپل. دلته کې به مونږ وګورو چې امپورټ پانډاز ایس پی ډي اول به زه دغه رن کړم. هغې سره سره ما فایل پات جوړ کړی دی. هغه فایل پات یې زما سره کلین فایل ما رن کو او دلته کې د کوم فایل چې کوم دی زه دلته نه ریډ کوم پی ډي ډاټ ریډ سی اس وي فایل پات. که تاسو به دې نه پوهیږئ نو پریویس لیکچر وګورئ، په هغې کې مونږ دا ویلي دي چې مونږ کله هم یو فایل ریډ کوو نو هغه به مونږ څنګه ریډ کوو. نو دغه ما فایل ریډ کو او زمونږ فایل کې مې سیو کو، دا مې رن کو. راځئ چې زه تاسو ته لږ وښیم چې زمونږ فایل چې کوم دی هغه څنګه ښکاري. نو زمونږ فایل چې کوم دی هغه دغسې ښکاري. دې کې یو دا کالم راغلی دی اننیمډ 0. دا کالم به مونږ ورنه ډیلیټ کړو ځکه دې مونږ ته ضرورت نشته. دې نه علاوه تاسو که اوس وګورئ زمونږ سره د پرایس دی، لوکیشن دی، سیټي دی، پروونس نیم دی، بات سی، بیډ روم دی، ایریا سایز دی په برلاس کې چې هغه 4 مرلې دی، 5 مرلې دی، 8 مرلې دی وغیره وغیره. راځئ چې اول مونږ دغه اننیمډ 0 چې کوم کالم دی دا به ورنه مونږ ډیلیټ کړو. نو تاسو سره به دې ته تاسو به بیا هم یو پیرې پریکټس وشي چې به د کالم ولا نوم کاپي کړم. دلته نه ما کنټرول سی سره کاپي کو او دلته کې به مونږ سمپلی ولیکو چې ډل let me click this del زمونږ فایل کې به مونږ دلته کې سکویر بریکټ کې زمونږ فایل نوم ورکو او دا چې کله زه دلته کې زه رن کوم نو تاسو ته به دلته وښکاري چې زمونږ هغه چې کوم اننیمډ 0 والا کالم هغه مونږ ډیلیټ کو. نو اوس مونږ سره دا کلین فایل پاتې شو او د کې تاسو اوس په مونږ مخکې ګورو چې څنګه مونږ د فایل والا سم فایند کولی شو، کمولیټیو سم، مین وغیره چې کوم دی به مونږ څنګه فایند کوو. راځئ چې اول مونږ وګورو چې څنګه مونږ دې فایل برې کې لکه انفارمیشن چې کوم دی چې هغې کې مونږ سره نان نل ویلیوز څومره دي، په دې کې هغه ویلیوز مطلب هغه کالم چې هغې کې مونږ سره نان نل ویلیوز مطلب دا دی چې کومې څومره ویلیو دي چې مونږ سره هغه نل نه دي. راځئ هغه وګورو. څنګه به ګورو؟ ډېر اسان. دلته کې مونږ انفو میتھډ سره به مونږ ولیکو چې زمونږ فایل ډاټ انفو چې کله زه رن کوم نو تاسو ته به دلته کې وښکاري. دلته کې تاسو ته ښیي چې تاسو سره چې کوم کالم پرایس دی په هغې کې مونږ سره 4830 نان نل ویلیوز دي او هغې ډیټا ټایپ چې کوم دی هغه دی انټیجر 64. بیا مونږ سره چې کوم لوکیشن دی هغه هم مونږ سره 4830 نان نل ویلیوز دي، هغې ډیټا ټایپ دی آبجیکټ. مونږ سره سیټي دی، پروونس نیم دی. که تاسو ښکاري نو دلته کې د ټولو ویلیوز کاونټینګ چې کوم دی هغه سیم دی. نو دې ته مطلب دی چې زمونږ فایل کې ورڅه پرې نل ویلیوز نشته دي. دې نه مخکې به انشاءالله د څو منټه پس به تاسو ته ښیم که مونږ فایل کې نل ویلیوز راشي نو مونږ به هغه څنګه هینډل کوو. نو دلته کې فلحال تاسو دا وګورئ چې څنګه زمونږ سره زمونږ فایل ډاټ انفو دی. نو دغه انفو چې کوم دی دا مونږ ته د فایل برې کې انفارمیشن راکوي چې تاسو چې کوم سپوز ډیټا کالم دی تاسو سره ټوټل 7 کالم دی، تاسو په رینج انډیکس چې کوم دی تاسو سره ټوټل 4830 انټریز دي او تاسو سره پرایس کې چې څومره نان نل ویلیوز دي، په سیټي کې څومره دي، په بات کې څومره دي، په بیډ رومز کې څومره دي وغیره وغیره. ښه جي اوس راځئ چې لږ غوندې مخکې وګورو چې زه که تاسو ګورئ چې زمونږ سره د پرایس کالم سم څه دی، د لوکیشن کالم سم څه دی، د باتس کالم سم دی. نو هغې دپاره مونږ څنګه یوز کوو؟ ډېر سمپل باندې زمونږ سره میتھډ دی هغه دی سم. زه به ولیکم زمونږ فایل ډاټ سم. زمونږ فایل ډاټ سم چې کله زه ولیکم نو تاسو ته به دلته کې ښکاري چې مونږ سره پرایس والا سم خو راکړو. یو منټ دلته کې زه لږ تاسو دا کلیر کړم. ښه دلته ګورئ مونږ سره پرایس والا سم راکړو چې زمونږ سره دغه سم دی پرایس که مونږ چې څومره پرایس یې 4830 ویلیو دي که دغه مونږ جمع کړو نو دې لپاره مونږ د پرایس کالم نه دغه راشي. او که دلته کې تاسو وګورئ لوکیشن کې مونږ ته بس جسټ ګاربیج ویلیو هم نه دی خو دغه مونږ ورته ویلی شو چې زمونږ سره په لوکیشن کې څومره ویلیوز وي هغه جسټ دی په سټرنګ شانې اکټه کړې کانکټینیټ کړلی. تاسو دلته کې ښکاري تاسو G10 دی، E11 دی، G15 دی، بني ګالا دی، ډیچې ډیفنس دی، غوري ټاون دی. نو هغې ټول بس خپله کې سره جمع کوم. چونکې دا انټیجرز نه دي نو دې مونږ سره سم چې کوم دی مونږ فایند کولی نه شو نو هغې جست دا خپله کې سره ایډ کړو.
ښه نو دلته کې که باث وګورئ نو ټوټل موږ سره باث چې کوم دی هغه دی 16,414. ټوټل بیډ رومز چې کوم دی په دې فایل کې هغه دی 16,963. ایریا ټوټل چې کومه دی موږ سره دی 28,998 مرلاس. ٹھیک شو. نو اوس راځئ چې لږ غوندې مخکې وګورو. که تاسو د دې فایل د دې چې کوم کالم دی دې ولا که تاسو مین ګورئ خو هغې نه اول د تاسو دا ښیم که ته اول ګورئ که ته وایي چې نه ماته صرف د پرایس ولا سم پکار دی نو هغه به ته څنګه فایند کوئ. ډېر اسان دی. ګورئ زه به دلته کې ولیکم زمونږ فایل نوم زمونږ فایل په دې کې دننه پرایس ٹھیک شو او دی ولا ماته سم پکار دی نو زه به دلته ولیکم زمونږ فایل پرایس ډاټ سم نو تاسو ته به دلته کې وښیي دا زموږ سره چې کوم پرایس کالم د هغې سم دغه دی. دغه شانې که تاسو باث والا سم غواړئ نو تاسو دلته کې باث والا سم هم فایند کولی شئ هغه دی 16,414. نو دې مطلب دغه شو که تاسو انډیویجول یو کالم والا فایند کوئ نو هغه هم تاسو فایند کولی شئ او که تاسو د پوره فایل والا فایند کوئ نو هغه هم تاسو فایند کولی شئ څنګه زموږ فایل ډاټ انفو سره. امید لرم چې دلته رسې تاسو پوهیږئ. راځئ چې لږ غوندې مخکې لاړ شو. دا ګوره دا شیزونه ډېر اسان دي. جست د انګلیش په شانې تاسو سم پکار دی نو ډاټ سم لګوئ، تاسو مین پکار دی نو ډاټ مین لګوئ. اوس راځئ چې لږ غوندې مخکې لاړ شو هغې کې مونږ وګورو چې مین به څنګه فایند کوئ. ګوره مین هم ډېر اسان دی. زه به دلته ولیکم زمونږ فایل ډاټ مین. بس جست دغه کله چې هم زه دغه ولیکم نو ماته به راشي دلته کې زمونږ د پرایس والا چې کوم مین دی هغه دی 2.08. ټیک شو. باتروم چې کوم دی هغه دی 3.398. دغسې بیډروم چې کوم دی دغه دی ایریا سایز چې دا دی. نو اوس که تاسو ته لږ غوندې پته ولګي دې کې زمونږ سره هغه کالمز چې کوم وو چې کوم کې سټرینګ وي مطلب سیټي نیم چې کوم هغه دلته کې نه ښیي. ښکاري تاسو دلته سوچ وکړئ دا ولې ځکه چې پایتن اټومیټیکلی فایند کی چې ګورئ چې تاسو رقم سټرینګ دی نو موږ سره سپوز حسن فواد اکرم جواد نو دې مین نشته دی ځکه دا یو موږ سره نومونه دي نومونو نیم مین نه وي. موږ سره مین د څه وي مین د انټیجرز وي د نمبرز مین وي نو دلته کې اټومیټیکلی هغه تاسو دا نه ښیي. ټیک شو. او دغه چې کوم وارننګ دی دغه وارننګ تاسو ختمولی شئ څنګه که تاسو دلته کې ولیکئ چې زمونږ فایل ډاټ مین کې زه پکې ولیکم چې نومیریک اونلی زه ورته وایم چې صرف نومیریک اونلی چې کوم دی که نه هغه ټرو کړه. مطلب چې زمونږ چې کوم فایل دی دې کې کالمز کې چې هغه کالم چې هغې کې صرف انټیجر دي هغې والا موږ ته وښایه. نو کله چې زه دا رن کړم نو اوس موږ ته هغه وارننګ نه راکوي او په دې وارننګ کې تاسو ته وایي چې فیوچر وارننګ ډراپینګ آف Nazian's column in data frame reductions with numeric only none is deprecated. In a future version, this will rise type error. ای که تاسو دا غواړئ چې دا ایرر تاسو ته نه راځي او په فیوچر کې به دا موږ ته ایرر وي که تاسو ته کمپلیټ فایل والا دغسې د ډاټ مین فایند کوئ هغې کې تاسو سره سټرینګ وي نو بیا به تاسو ته ایرر درکړي. نو دغه ایرر نه بچ کولو دپاره تاسو دلته کې لیکلی شئ چې زمونږ فایل ډاټ مین نومیریک only is equal to true. نو تاسو سره به دلته کې دا راشي. اوس په تاسو سوچ کوئ چې سر دغه څه شي دا ورپسې د 85 پسې د پلس ای وغیره نو دا هم تاسو ختمولی شئ څنګه. زه به دغه کوډ کاپي کړم دلته کې به پیسټ کړم دې سره مخکې به ولیکو مونږ ډېر اسان دی ګوره راوند زه راوند کوم هغه تاسو به په 5th کلاس کې په 8th کلاس کې راوندینګ فیګر ویلی وي. نو زه وایم چې دا د راوندینګ فیګر چې کوم دی دا راشي 2 سیګنیفیکنټ ډیجټ ته نو زه کله چې دا رن کړم نو اوس په ما سره راشي که تاسو دلته کې ښکاري د اشاریې نه پس 2 ډیجټ مونږ ته راځي. نو بجای دغه چې تاسو دومره غټ نمبر وي اوس مونږ سره دغه راغو چې پرایس والا چې کوم مین دی مونږ سره دی دغه 0.7 او بعد چې کوم دی هغه دی 3.40 بیډروم والا دی 3.51 ایریا سایز دی 6.00. امید لرم چې دلته رسې تاسو پوهیږئ. لږ غوندې ټایم درکوم په دې مې لږ تاسو سوچ وکړئ. ښه جي اوس راځئ چې مونږ وګورو کاونټ څه کوي. کاونټ مونږ سره دغه کوي چې تاسو سره چې کوم هم فایل دی که تاسو ډاټ کاونټ ولیکئ نو هغه به تاسو په هر کالم کې چې څومره ویلیوز دي هغه به تاسو وښیي. نو سپوز که زه دا رن کړم دا کوډ نو تاسو ښکاري مونږ ته وښیي چې تاسو سره په پرایس کې 4,830 ویلیو دي په لوکیشن کې 4,830 په سیټي کې 4,830 په پروینس کې 4,830 اینډ سو آن او دلته کې تاسو ټایپ هم ښیي چې انټیجر 64.
نو دغه سمپل د کاونټ یو فنکشن او دین علاوه زمونږ سره یو بل فنکشن دی هغه د مونږ سره میکسیمم فنکشن. میکسیمم فنکشن څه کوي؟ میکسیمم فنکشن دغه کوي چې تاسو چې کول غواړئ چې زمونږ سپوز یو کالم دی، هغه کالم کې میکسیمم ویلیو څونه دی، نو هغه به مونږ ډېر اساني سره فایند کولی چې څنګه سپوز دلته کې ذلی کوم زمونږ فایل باتس زه وایم چې زمونږ سره ټول نه میکسیمم نمبر اف بات چې کوم دی، مطلب باتروم چې کوم دی هغه کم دی، مطلب په یو فلیټ کې ټولو نه زیات چې کوم باتروم دی هغه کم دي، چې دلته کې د رن کوم نو تاسو ښکاري هغه 10 دي. نو زمونږ سره زمونږ په ډیټا کې داسې یو فلیټ اوم شته چې هغې کې 10 باترومان دي، نو دغه ده میکسیمم هغه دی د میکسیمم فنکشن کار دی. آی هوپ چې تاسو دلته رسې پوهېږئ، ډېر اسان دی. ګورئ که تاسو سم پکار وي نو ډاټ سم لیکئ، که تاسو ته مین پکار وي نو ډاټ مین لیکئ، او که تاسو کاونټینګ پکار وي ډاټ کاونټ لیکئ، که میکسیمم پکار وي تاسو ډاټ میکس لیکئ، او که تاسو مینیمم پکار وي نو تاسو ډاټ مین هم لیکلی شئ. هغه څنګه؟ دلته کې سپوز زه وایم چې ټول نه مینیمم نمبر اف باترومان څومره دي، نو زه به دلته ولیکم چې باتس ډاټ من. نو دلته کې ما تاسو وښول چې زمونږ فایل بعد کې زه ګورم چې ټول نه مینیمم نمبر باندې ټول نه کم باترومان په کم فلیټ کې دي او څومره دي، هغه موږ سره دی 0 دی. نو داسې هم فلیټس دی زمونږ سره چې هغې کې یو باتروم هم نشته دی. دغه شانې موږ دا چک کولی شو چې زمونږ سره زمونږ فایل کې ټولو نه اوچت قیمت چې کوم دی هغه څونه دی، نو دلته کې ولیکم میکسیمم. نو زمونږ سره ټول نه اوچت قیمت چې کوم دی هغه دغه دی، دا څونه دی؟ اکائی دہائی سینکټه کروڑ 10 کروڑ وغیرہ وغیرہ، تقریباً 12 کروڑ روپے دی. او دغه شان زه چک کولی شم چې زمونږ په دې فایل کې ټول نه کم قیمت والا پلاټ چې کوم دی هغه څومره دی، نو به دلته ولیکم. تاسو ته ښکاري 6000 روپۍ والا پلاټ هم شته دی چې هغه په ریل کې ډېر امپاسبل دی، خو خیر په دې فایل کې شته دی. ښه جي، اوس راځئ چې لږ مخکې لاړ شو. هغه موږ سره دغه فنکشن دی، په دې فنکشن باندې تاسو خپله هم لږ ټرای کولی شئ. کاونټ څه کوي؟ نمبر اف نان نل ابزرویشن تاسو ښیي، سم چې کوم دی هغه سم اف ویلیوز ښیي، مین چې کوم دی مین اف ویلیو ښیي. دغه شانې میډین که تاسو ولیکئ نو تاسو به میډین وښیي، که تاسو موډ چک کول غواړئ نو تاسو به موډ ښیي، که اس ټي ډي څه ته وایي سټینډرډ ډیویشن ته وایي هغه هم تاسو فایند کولی شئ، مینیمم میکسیمم ابسولوټ ویلیو پروډکټ اف ویلیو کمولیټیو سم کمولیټیو پروډکټ، دغه هر شیزونه تاسو ایزیلی فایند کولی شئ. نو دلته کې یو نوٹ دی، هغه دغه دی وایي چې since data frame is a heterogeneous data structure, generic operations don't work with all the function. وایي چې since data frame چې کوم دی هغې کې موږ سره heterogeneous data structure وي، مطلب دغه دی چې زموږ سره integers هم وي، زموږ سره string هم وي. نو زموږ سره چې کوم د ډېر اپریشن دی که هغې کې string سپوز وي نو بیا به په یې باندې کار نه کوي، مطلب چې کوم دی سم دی. اوس که تاسو سره په یو کالم کې نومونه دي په هغې باندې به سم کار نه کوي. ولې؟ ځکه چې نومونه خپله کې ایډ کولی نه شئ. کم سم چې کوم دی کمولیټیو سم دا هم ته په نومونو باندې نه شي اپلای کولی. نو دغه شان تاسو به لږ دې ته خیال کوئ چې تاسو به کوم کالم باندې کوم ډسکریپټیو سټیټسټیک میتھډ اپلای کوئ، نو هغې کې لیکن نومونه دي که هغې کې انټیجر دي، دې ته به تاسو ګورئ خیال کوئ. ښه جي، اوس راځئ چې یو بل لږ غوندې فنکشن پکې وګورو. هغه دغه دی که تاسو د ټوله ډیټا ډسکرایب کوئ نو هغه به تاسو څنګه کوئ. ګورئ ډېر اسانه دی هغې ته. زه به سمپل ولیکم چې چې زمونږ فایل چې کوم نوم دی هغه زمونږ فایل ډاټ ډسکرایب که زه دغه رن کړم نو ما سره به راشي چې د پرایس والا کاونټ څومره دی 4.83 وغیرہ وغیرہ نه، او د سره زمونږ سره باتروم څومره دي 4830، بیډروم دغه دی، ایریا سایز دغه دی، او دې اټومیټیکلی مین هم تاسو وښلو، سټینډرډ ډیویشن هم تاسو وښلو، مینیمم هم تاسو وښلو 25%، 50%، 75%، میکسیمم تاسو وښلو. نو دغه شانې تاسو چې کله ډسکرایب میتھډ یوز کړئ نو په هر تاسو چې څومره کالم دی هغې یو بیسک ډسکریپټیو سټیټسټیک چې کوم دی، مطلب کاونټ، مین، سټینډرډ ډیویشن، مینیمم، میکسیمم، هغه به تاسو دلته کې هغه ډسپلی کړي. ښه، او دې سره تاسو داسې هم کولی شئ که تاسو وایئ چې صرف د مونږ ته هغه کالم وښیي چې هغې کې صرف او صرف فلوټ ویلیو وي، نو هغه به دلته کې کولی شم چې زمونږ فایل ډاټ ډسکرایب زه ورته ولیکم چې انکلوډ که پکې کم پکې انکلوډ که انکلوډ هغه که چې هغې کالم کې فلوټ ویلیو دی. نو تاسو ګورئ زمونږ سره ایریاز ان مرله چې کوم دی هغه فلوټ کې دی، نو مونږ ته صرف هغه وښیه چې ټوټل 4830 زمونږ سره انټریز دي. کې مینیمم چې کوم مین دی هغه دی 6.00، سټینډرډ ډیویشن چې کوم دی هغه دی 3.96، مینیمم چې کوم دی 0.400، 25%، 50%، 75%، میکسیمم چې کوم دی هغه دی 32 زمونږ سره مرله دی. نو دغه شانې که تاسو وایو چې نه مونږ ته د ډسکرپشن وښیي د ټولو والا ته هغسې دلته کې لیکلی شي چې زمونږ فایل ډاټ ډسکرایب، دلته ته ورسره ولیکئ چې انکلوډ
is equal to all. نو دلته کې به اوس ټول کالمز په دې کې انکلوډ شي. تاسو ګورئ پرایس، لوکیشن، سیټي، پروینس نیم، باتروم. نو پروینس نیم، باتروم وغیرہ چې کوم دی هغې کې تاسو سره اکاونټ هغه پکې راغو، پکې یونیک هم پکې راغلی. زموږ سره ټوټل په دې فایل کې 3 یونیک پروینس نیم دي، ټوټل 5 یونیک سیټیز دي پکې. باتروم والا چې کوم دی هغه دلته کې موږ سره د باندې نه اپلای کېږي، ولې هغه په صرف سټرنګ باندې کېږي. دغه شانې زموږ سره ټاپ وغیرہ دغه ټول شیزونه پکې راغلي. نو دې کې کله تاسو انکلوډ آل ولیکئ نو تاسو به ټول کالمز پکې انکلوډډ شي. نو امید لرم چې دلته رسې تاسو پوهیږئ. انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې به دغې پارټ د پانډاز والا بل ډیټا پارټ ته کې مونږ وایو چې ډیټا کلینینګ مونږ څنګه کوو. نو دا به کې تاسو سره ډیفرنٹ میتھډ ښیم او دا به هم تاسو ته ښیم چې که مونږ سره چېرته ډیټا میسینګ وي نو هغه به مونږ څنګه هینډل کوو. دغې باندې تاسو اول هغه وکړئ، پریکټس وکړئ، نو دې پس انشاءالله تاسو نیکسټ لیکچر شروع کوئ. نو دې لیکچر نه هڅه نشي تاسو نه اجازه غواړي. الله په امان.